د هغوی د مرګ نه یو څو ورځې مخکې شیخ صاحب محترم رحمه الله مونږ ته یو خوب ویلو. هغه وخت کې مونږ پوه نه شو خوب داسې و. شیخ صاحب محترم ویلي چې زه خپلې مکتبې ته لاړم. مکتبه مې لویه مکتبه وه. نو چې کله مکتبې ته دننه شومه زما والد صاحب محترم غلام الله رحمتي رحمه الله هغوی موجود و. نو د مکتبې کتابونه مې ټول ګډوډ پراته وو. نو چې زه به کې تاو راتاو شومه بیا یو بله ښایسته شان کمره وه هغې ته دننه شومه. نو چې ومې کتل زمونږ والد صاحب محترم شیخ غلام الله رحمتي رحمه الله هغوی هلته پراته وو. نو زه هغه کمرې ته ورغلم کېناستم. چې واپس بار مې وکتل خپلې مکتبې ته سر مې راښکاره که نو مکتبه کې مې ورور ولاړ و ټوله مکتبه یې سمه کړې وه. نو موږ هغه وخت پوه نه شو. حقیقت دی دا دی چې دغه اتوار ورځ باندې هغه خوب رښتینی شو چې دغه مکتبه د شیخ صاحب رحمه الله خپل وروڼو ته پاتې شوه. نو عزتمندو الله رب العالمین په خوب کې دا خبره هغوی ته ښودلې وه چې انشاءالله کم ځای ته چې ستاسو والد صاحب محترم رحمه الله رسېدلی جنت ته نو انشاءالله زمونږ استاذ محترم عبدالحمید رحمتي رحمه الله هغوی به هم جنت ته رسېدلي. عزتمندو مونږ دومره خبره کوو چې کم ظالم دا کار کړی دی هغه صرف مخکې شیوخ هم په دې باندې خبره وکړه. هغه صرف یو شیخ نه دی وجلی. ګوره یو شیخ نه یې قتل کړی بلکې دنیا ښکلا یې ختمه کړې ده. امام ابن القیم رحمه الله فرمایي چې العلماء فی الارض بمنزلة النجوم فی السماء. د علما په ځمکه کې داسې لکه څنګه په اسمان کې ستوري څنګه چې د اسمان په ستورو باندې ښایسته ښکاري نو دغه شان د ځمکه په علماو باندې ښایسته ښکاري. نو دغه ظالم دغه ظالم او جابر اسلام کندم کو د اسلام یو لوی داعی هغه شهید کو. دا څه وړه خبره نه ده او دا غم د صرف د کورنۍ غم نه دی بلکې د هر یو مسلمان امت مسلمه کې څومره خلک چې دغه ټولو غم دی او مونږ ټول د دوی سره شریک یو. او دا خبره هم حقیقت دی. ګوره د شیخ صاحب رحمه الله په خوله کې به صرف قال الله او قال رسول خبره وه. دومره ساده مزاجه انسان لکه چې هر څومره یو ښه عالم شي د سړي طبیعت یې که نه د خلکو مخکې ستا خبره نشي منلی. ګوره که تا ورته چېرته یو حدیث ویلو نو هغه خامخا یو لاره جوړه کړي هغه خبره په ځان باندې بده ګڼي. خو شیخ صاحب رحمه الله کې دا یو بهترین صفت و چې کله مونږ به څه مسله ورسره راغله نو هغه د ذهن نه به یو حدیث وتلی مونږ به ورته وویلې چې شیخ صاحب محترم دا حدیث داسې راغلی نو एकदम به تسلیم شو. دا به یې نه ویلې چې یاره یو بل الله یو سلاره ورته جوړه کړه نه بلکې شیخ صاحب رحمه الله ته وایي چې کله د محمد صلی الله علیه وسلم حدیث پیش شو نو एकदम به ودرېده. تر دې پورې چې بخاري شروع وه د مناقب بحثونه شروع د صحابه او د محمد صلی الله علیه وسلم صفات شروع د نبی علیه السلام دغه صفات ذکر کېدل چې نبی علیه السلام به کلم په طعام کې هغه چرته به دینه ذکر کړي چې پلانکې طعام و خوراک مې نه دی خوښه. همدغه حدیث شیخ صاحب رحمه الله په خپل کور کې ذکر کړی او د خپل کور کیسه یې وکړه چې کور کې د حدیث دومره عملي شوی الحمدلله چې کله زما د ذهن نه د حدیث وتی نو کور کې زه وایم چې پلانکې خوراک ورته صحیح نه یې پخ کړی نو एकदम ټول کور والا راته ووایي چې حدیث ته هیر شو نو एकदम متغلی شمه. نو شیخ صاحب رحمه الله ته وایي چې کله د یو حدیث تذکره وشوه نو एकदم به سټاپ کېده. نو د الله رب العالمین نه په آخر کې دغه دعا غواړو چې یا اله العالمین د شیخ صاحب رحمه الله نه د بخاري کتاب پاتې شوی په نیمه کې نو یا الله دغه شیخ صاحب محترم د بخاري سره په جنت کې یو ځای کې. یا اله العالمین د محمد صلی الله علیه وسلم صفات ورنه نیمه کې پاتې شوي دي یا الله د محمد صلی الله علیه وسلم سره په جنت کې یو ځای کې. یا الله د صحابه او مناقب د صحابه او غوچته مرتبه هغه بحثونه حدیثونه په نیمه کې تیر پاتې شوي دي نو یا الله هغه د صحابه سره په جنت کې یو ځای کې. او یا اله العالمین هغه ظالم چې هغه د شیخ محترم نه د صحابه هغه درسونه پاتې کړي نو یا الله دا صحابه او دشمنانو سره په جهنم کې یو ځای کې.